د پښتو اولنۍ نثر در پیژنم. نثر پیژنئ؟ نثر ودخته وایي چې کوم لیک سي موږ بې ترتیبه وکړي. په لغت کې هم نثر و بې ترتیبه ته وایي. په اصطلاح کې هغه لیک چې هغه د بهر او د وزن او د قافیې هیڅ پابندي نه وي پکښې. پخوا داسې و چې مسجع نثر ویل کېدی، ما در ښوولي و څلور سره قسمونه، او مرجز وی، عاري وی، مکفا وی. دا بیا سوکه سوکه صفایي وسوه خلکو څخه دا کارونه ګران سو، بیا دغه شان چې دي دوی سوکه سوکه وایستل. نو دا د اردو ادب هم خاصه وه، زموږ د ادبیاتو د ایشیایي ادبیاتو ټولو کې دا رنګین نثر لیکل کېدی. سوکه سوکه دا صفا سو. بیا د دنیا دا اصول دی، یوه خبره همیشه یاد لري چې په ژبه کې هر کله چې تاسو تحقیق کواستئ هلته نثر نه یې له مخه راغلی، نظم راغلی. د دنیا هر ژبه چې تی راواخلئ هلته به اوله وار شعر پروت وي. د دې وجه در ښیم، وجه یې دا ده چې شاعر سړی چې دی هغه په ټولنه کې مشهوره کیږي. رنګینه خبر چې ده، شایسته ترنم خبر چې ده، یعنی په آواز چې موږ خبره وایو، دا زر مشهوره کیږي تر عامې خبرې. اوس زه تاسو ته شروع یم د غږ غږ، صحیح دی؟ اوس زه بیا یو شعر په آواز کې وایم، تاسو به هغه خبرې ګډې لکئ و دا شعر ته به ډېر غوږ ونیسئ. د دغه اثر تر عامو خبرو زیات دی. یو نصیحت والا چې نصیحت کوي کوي کوي، بله وار یې پلانی شاعر وایي، ترنم باندې شعر وایي. ډېر خلک تاسو به اورېدلي هغه بیا شعر په ترنم وایي. نو د اگر د مجلس دونی خوند نه لکه په یوه شعر کې سی ولوږي. دغه شعر دوی راواخي دلته، دا داسې کافي سي و معاشرې ته. ته چې بل چاته غږې چې نن موږ ته استاد دا خبرې وکړلې، دا شعر یې ډېر خوند وکړي. دا شعر داسې انتقال سي، خبرې نه انتقال کیږي، دا د دنیا د ادب خاصه ده. دا راواخي یو بل ته انتقال سي. بله ورځ کریم عامر راولاړ سي چې زه خو دا قصه لیکم، دا خو ډېر ښه شعر دی، قلم راواخیست. دا ته وکړه بیا د خرنګې کتاب ته ورسي، محفوظه سي. نو کوم ځای محفوظه سو؟ نظم. نثر نه محفوظه کیږي، خبرې خلک نه محفوظه کوي. زموږ سوني اوږده اوږده نکلونه دي، دا اوس محفوظه سوي دي. پخوا یو شی نسته، لیکن هغه د امیر کروړ شعرونه چې دي دا له موږ سره محفوظه دي، ډېر زاړه محفوظه دي. نو اوس به دا وګورو چې زموږ په پښتو ادب کې نثر لیکل سوی څه وخت دی. نو که زموږ نثر هم زوړ دی، شپږ اووه سوه کاله یې کیږي، اته سوه کاله یې کیږي، بیا خو دا ډېره معنی لري. موږ چې پټه خزانه خلاصو کو، هلته دوی وایي ابو محمد هاشم بن زید سروانی، دا یو سړی تیر سوی دی د سالو وژمه. د ده کتاب دی په دوه سوه نوي قمري، یعنی درېیمه هجري پیړۍ پای سي دی، په دا کې ده دا کتاب لیکلی و. خو پیښه دا ده، دا کتاب له موږ سره شته نه، یادونه یې شته، ګوره یاد یې لري. د سالو وژمه د پښتو د نثر یاد سوی اول کتاب، خو له موږ سره نشته. کېدی سي وخت پیدا شي، کېدی سي چا سره پروت دا راووځي مارکیټ ته، کېدی سي داسې کتاب ما ته معلوم دی. یو سړی سره پروت دی، یو سړی بل دی د پښتو ادب مشهور شخصیت، موږ دواړو لیدلی دی. ځینې خلک سي دا دلته نه یې رسېدلي، بس دا زما شی دی. د کوچنیانو مرغۍ نه ده چې ټینګه نیول کېږي مړه سي. نو کوچنیانو زه خلک ګرانه یم، مرغۍ مړه سي، هغه یې ټینګه نیولې. نو دغه سړی دا مرغۍ ټینګه نیولې ده، ځینې مري. کتابونه له خلکو سره پراته دي، هیله ده چې کتاب پیدا شي. د سالو وژمه تاسو هم نوټ کاستئ، د پښتو د نثر اول کتاب مخامخ ورته ولیکئ، ورک ستا نثر د سالو وژمه. قلم نه کوي راځو وژمه، موږ وژمه یای دوی وږمه یای. بلال زوی کې دغه راکه قلم. نو دا کتاب موږ ته په لاس نه دی راغلی، نو خبرې نه پر کوو. موږ ته یو کتاب په لاس راغلی دی، تذکره اولیا نومیږي. دا د پښتو د نثر اول کتاب دی، صحیح دی؟ دا سلیمان ماکو صابزی لیکلی دی، په کام صابزی وو، صحیح دی؟ د شپږ سوه دولس قمري کاله وروسته لیکل سوی دی، یعنی له نن څخه اته سوه کاله مخکې.
دا زموږ لوی استاد عبدالحی حبیبی په هلمند کې پیدا کړی. په هلمند کې څنګه پیدا کړی دی؟ نیم دی، یو څو پانی دی، نور نستا. غالبا د هلمند په ماجد کې پیدا کړ. زموږ خلک دا تاسو بلیدلی کتاب چې کور ځینې تنګ ځي، بیا لی مدرسې له یوسي، لی ادرې له یوسي، لی ماجد له یوسي. نو چا خود چا راوړی دی دا ماجد کې ښی. نو دا کتاب د پیدا کړی دی. دا کتاب زموږ د پښتو ادبیاتو د نثر اول کتاب دی. ښه روان نثر لري، 800 کاله مخکې نکل سوی دی. دا له موږ سره موجود دی. اوس نو دا سلیمان معکوسی دی، دغه یو کار کړی دی. وایي دا د بارک خان صاحبزي زوی وایي د 600 هجري قمري شاوخوا زمانه چې د استاد ورته ټاکلې ده، دی په دا زمانه کې ژوندی و. دا په دا دور کې نه دی، تاسو دا 16 هجري پیړۍ ختم سي، اوومه شروع سي. دا په دا نړۍ کې خصوصا دا زموږ په دغه سیمه کې د ټولو ادبیاتو تذکرې لیکل کیږي. تذکره دا معنا دا یو سړی دی، شاعر دی، د دغه څه خبرې مې لیکلي وای، ژوند مې لیکلی وای. دا صرف د پښتو نه دی په برخه سوی. په دا دور کې د فارسی هم دغه حال دی، د عربي هم دغه حال دی، بله د هندي ژبې هم دغه حال دی. په هر ژبه کې تذکره نگاری روانه ده، په عروج کې ده. نو زموږ دا سړی لوستی دی، دا شان یې لیدلی دی. چورت یې وویل چې ته راسه، خپل خلک راټول کړه. خپل خلک یې راټول کړي دي. موږ ته چې کوم کسان په لاس راغلي دي، هغه څلور کسان دي. په دا ګرد کتاب کې نور ورک دي. یو چې دی مخکې ما در ښوولی، شیخ اسماعیل، شیخ بیټ نیکه چې ورته دغه سړی، او ملکیار غرشین دی، قطب الدین بختیار کاکای دی. د دغو ژوند، د دغو شعرونه، د دغو اوال موږ ته سلیمان ماکو لیکلی دی. دا څلور سره هغه شعرونه چې د هر یو هغه ماجرا در ښوولی. دا په کوم کتاب کې راغلی دي؟ په تذکره اولیا کې. تذکره اولیا څه معنا؟ د ولیانو ذکر، د ښو خلکو ذکر. اشد دغه سړي و دا شعرونو ته ویناوې ویلي دي. خاص فکر نوټ دغه د یو ځای نه دي لیکلي چې دا شعرونه دي، بلکې وایي د قطب الدین بختیار کاکي وینا دا ده، بیا وایي د ملکیار غرشین ویناوې دا دي. دا شعرونه یې راوړي دي. اوس دا بختیار کاکای ما تاسو ته دا ولی ولا، او دا ډیر مشهور دی په هندوستان کې. غټ پیر دی، غټ مزار دی، غټ بزرګ دی، خلک پر شا ځینې وځي. دا پښتون دی، کاکای دی، بختیار دی په کام باندې. ښه، اوس د دغه سړي حیثیت باندې موږ چا خبر کړي وو؟ دغه سړي. نو دا زموږ د نثر اول کتاب دی، دا به تاسو نه هیروئ. اوس د دغه د نثر زه تاسو ته خاصیتونه درښیم. په دغه نثر کې مسجع رنگ ارنگین بیانی نستا، صنایع و بدایع نستا. صنایع بان لاسی کار چې موږ ورته وایو، لاسی کار معنی هغه ډېر خواري سی پکښلی نه نه، روان نثر دی. ځکه زموږ زلمی هیوادمل صاحب کتاب لیکلی دی د پښتو نثر 800 کال. دوخن کتاب ما راوړی دی، وای ګوري د پښتو نثر 800 کال کې چې څومره نثر لیکل شوی دی، دا زلمی صاحب ګډ را شو. اوس له دې زه اندازه وکړي دا کار چې څه ته وایي، محنت څه ته وایي. دا یو یو شی ښولی. نو ځکه زموږ د نثر دغه یوه بله، د دغه کتاب نیمه خوا پیدا شوې ده، نیمه ورکه ده. نور به سونی خلک پکشي وو، نور به سونی د کار خلک پکشي وو. دا خې ارزښت دی چې په لاس راغلی دی. بله خوا یې دا ده چې له موږ نیم ورک دی، موږ کې جستجو پاته ده، په موږ کې یو هیله پرته ده. کېدای شي دا نیم بیا پیدا شي، کېدای شي دا نیم بل ځای پروت وي، کېدای شي یو ځای داسې ځای پیدا شي چې موږ و هغه لایبرریان ته تر اوسه اپروچ نه یو. دلته انګریزان رالو وګرځېدل، دا شایم نوټ کاست. انګریز داسې خلک ول چې دغو کتابونه نه سزل. دا کتابونه یې په پیسو له دا زموږ له خلکو اخیستو، له دا ځایه وړل چې د هر ځای انګریز والا تې رسولی، په هغه لایبرري کې پراته دي. د پښتو بیخي ډېر کتابونه په بریټیش میوزیم کې پراته دي، او په 1902 کې، په 1912 کې انګریزانو د هغه کیټلاګونه جوړ کړي. سلسل کاله مخکې اندازه وکړي و تا ته درښیي چې په دغه لایبرري کې د زموږ د پښتو ادبیاتو کم کم کتابونه پراته دي. په انګریزي کیټلاګ له لیکلی دي، پوره کتاب یې د کیټلاګ ودخته وای چې په دغه لایبرري کې دا دا کتابونه پراته دي. نو ته چې هر کتاب ګورې سونی وخت ضایع کړي. ته کتاب خلاص کړه چې په ای کې کم کتابونه دي، په بی کې کم کتابونه دي، په الف کې کم کتابونه دي. دخته کې اټلاق وای، بیا درشیش دای مصنف دی، دا په دغه کال لیکل شوی، دا پراته دی.
نو زموږ دا هیله ده په کلکه هیله وایو چې د پښتو ادبیاتو دا کتاب به یو ځای پیدا شي په یو لایبرري کې به پروت وي. په جرمني کې یو سړي پی ایچ ډي کړې ده, دا ډېره زړه خبر درته کوم, کم از کم شپېته کاله مخکې یو سړي پی ایچ ډي کړې ده د جرمني د قلمي نسخو لایبرري کې لګیا دی. درې کتابه یې داسې راخیستي دلته ایښي دي چې په فارسي پوهېږم, په عربي پوهېږم, دغه درې کتابه چې دي د دغې خوا د زوب خو زه نه پوهېږم پوره کیټ. هغه پی ایچ ډي تیسیس دي دا کیټلاګ, دا لایبرري ته کیټلاګ کوي نو دا پی ایچ ډي ډیګري درې کې دا خره تاسو کتاب ور پرا کوئ دغه لایبرري کې دا کتابونه دي نو ته په دا لایبرري پی ایچ ډي سوې تا ته په ډیګري درې کې دا کتاب بیا دوی چاپ کړی دی. بیا یو سړی راغولی دی چې دا ماته د ایشیایي ژبو کتابونه ښکاره کړي دا زموږ ژبې ورشو دي. نو مولانا عبدالقادر په دغو شپو کې د پښتو اکیډمي جوړه کړې ده په پېښور کې, د هغه ځای چې هغه پوهنتون مصر دی, هغه په یو طریقه باندې دی غوښتی دی چې جرمني له تللی دی, کتابونه سې خلاص کړي دي, یو د رحمان بابا دیوان دی, یو د کاظم شیدا دیوان دی, دواړه عام پیدا کیږي. یو زموږ خیر البیان دی د پیروشان د کتاب اوله نسخه دغه ده چې پیدا شي. خالی مې نوم اورېدلی و لکه دا اوس چې زه تاسو ته وایم د سالو وږمه نوم یې اورو کتاب ورک دی. نو ته دغه دوره پورې دا کتاب هر چا زه ورک دی. مولانا چې خلاص کړی دی چورت یې ولی دی چې دا اخوند رویزه چې په کوم کتاب باندې غږیږي د پیروشان داسې خیر البیان و داسې و, دا خو دغه دی میان یې پیدا شوی دی, دی راوړو چاپ یې کوي سي چاپ سوی مشهوره سوی چا به پر لیکلي چې دا خیر البیان نشي کېدای, چا به څه ویلي چا به څه ویلي. زموږ زلمی هوادمل چې کله په انډیا کې کار کوي په رامپور کې په یو لایبرري کې لګیا دی پوره خیر البیان یې پیدا کړ چې هغه کومه خوازه خمانده دی هغه پاڼې لای خوا کې پیدا کړلی. هلته پوره پروت یو شی نه دی خراب شوی, بلکې چې د چا دپاره لیکل شوی دی هغه ښځه ده, بی بی خیر نومیږي خاتون اکاتی باید ازه د بی بی خیر د پاره کاژم د روشانیانو ترګور د غټه کوالټي دا وزه تاسو ته وایم په دی باندې را یاد واسته. روشانیانو شجی روزلګی وي د شوزو په ایجوکیشن کې روشانیان په پښتنو کې اول نمبر دي. باقاعده پیر روشان تعلیم ورته کاوي او هر مورید ته ویل چې شجی بم سبق وای شجی بم تعلیم یافته کو. نو د دغه شوز اهمیت او کتابه د پروت 400 کال مخکې لیکل شوی اوسم, یعنی دا پیدا سو مکمل سو خیر البیان هغه چې پښتو ادب ته وړاندې سو چې څوک موتورزي نو هغه په ځان اړ یاست چې یار موږ خو له اټکل لګاو دا به نه خیر المیان خیر المیان الا نامه سره پیدا سو. دا دغه دغه جستجو د پرتوی دغه هیله د پرتوی دا ښه دی. نو د پښتو د نثر اولنۍ کتاب چې دی زموږ ته په لاس راغلی تذکره اولیا دی. ادبی ارزښت یې دا دی چې د دنیا په هر ژبه کې چې په دغه دور کې یعنی په اوومه هجري پیړۍ کې 800 کاله مخکې چې کوم نثر لیکل کیږي د پښتو غمه غرنګ دی. هغه زمانه کې تذکره نگاری عام ده, په فارسی کې درواخه, په عربي کې درواخه, په هندي کې درواخه, زموږ په ژبه کې هم دغه حال دی. زموږ لیکوالم لوستی سړی دی, نو بیا عربي ویلي, نو بیا فارسي ویلي, نو بیا د خلک لیدلي دا کتاب یې لیکلی دی. دا کتاب زموږ د پښتو د نثر اولنی کتاب دی. که اوبجکټیو ټایپ کوشچن راشي هم دغه لیکاست دی, او که ګسر هلته اکثره لیکل شوي د پښتو اولنی کتاب نوم دی, بیا درې جزه ورکي څلور جزه ورکي. نو بیا پتا شو چې دا اوس دغه پیدا سو تذکره اولیا. اوس نو په دا کې دوه شرط دي, که د سالو وژمه لیکل شوی بیا به کوم یو اولنی کتاب دی. نو تا ته به څه و ته به کوم جواب ورکوې؟ پرچه ما جوړه کړې ده, پرچه ما جوړه کړې ده. سوال پوښتنه دا ده چې د پښتو د نثر اولنی کتاب نوم دی یوه تذکره اولیا, دویم پټه خزانه, دریم د سالو وژمه, ته به کوم جواب ورکوم؟ بس دغه جواب ها. اوس که بابیا بل پوښتنه وکړه چې د پښتو د نثر اولنی لاسته راغلی کتاب کوم یو دی, اوس فرق شته که نشته؟ بیا نو زموږ غدا نه دی, بیا نو تذکره اولیا ده. نو کچیری تاسو هر وخت دغه پښتنې حل کولې نو تاسو بیا پوهېدلی یاستئ. اوس که نه یاست پوهېدلی له ما یو پوښتنه وکاستئ په دې کتاب باندې. ستا د کرکټ تاجر ده زما خیر اسد خان د کرکټ تاجر ده. پوښتنه نسته؟ زه بس خیر دی.